دا چاته به چې چا د مخکې تګ لارې ښودلې دا چاته به چې چا د مخکې تګ لارې ښودلې هغوی را پاسېدلي اوس هغو ته لارې نیسي. اختر حسین ننګیال د پېښور په لوسی کلي اوسېدونکی دی. تر دې وخته یې 2 کتابونه چاپ دي او دریم چاپ ته تیار دی. مینوال به په تمه وي چې تاسو نه خواږه خواږه شعرونه ووري نو یو کلام را سره شریک کړئ. دروغ نه دي پر اختیار لیدلی نشم. دروغ نه دي پر اختیار لیدلی نشم. د چا سترګو کې جړه لیدلی نشم. ډېر ښه. غم د خپلې بربادۍ را سره نشته. غم د خپلې بربادۍ را سره نشته. تا نیمګړی نیمه خوا لیدلی نشم. ډېر ښه. دا څه ژوند دی چې ته ما لیدلی نشي. دا څه ژوند دی چې ته ما لیدلی نشي. زه تا لیدلی نشم. ډېر ښکلی. دا څه ژوند دی چې ته ما لیدلی نشي. زه تا لیدلی نشم. او په دې چم په دې کوڅو کې مې نور څه دي. په دې چم په دې کوڅو کې مې نور څه دي چې 2 سترګې د اشنا لیدلی نشم. ډېر ښکلی. داسې یم د ګېډې غم په مخه کړی. خپل بچی هم په رڼا لیدلی نشم. بیا ووایي دا شعر. ډېره مننه. داسې یم د ګېډې غم په مخه کړی. خپل بچی هم په رڼا لیدلی نشم. او په یو ځای کې پرې خوشحاله یم بې حده. په یو ځای کې پرې خوشحاله یم بې حده. خو په بل ځای کې خندا لیدلی نشم. او ستا راتلو ته به اختر ووایم مرګه. خو د خپل ارمان قضا لیدلی نشم. ډېر ښکلی. ښه نو وایه څه به روغ شمه ننګیاله. په کلونو مسیحا لیدلی نشم. ډېر ښکلی. ډېره مننه. ډېر ښکلی. غواړو چې یو غزل لا سره بل هم شریک کړي نو مینوال به خوشحاله شي. بل به داسې کوشش وکړم چې د لنډ بهر غزل بل ووایو. جی ارشاد. فنبو کې که نه چې زړه پدارو او پدار دی. زړه پدارو او پدار دی. ناقرارو ناقرار دی. زړه پدارو او پدار دی. ناقرار دی. او ستا مین د خوشحالونه چې ویزارو نو ویزار دی. ډېر ښکلی. ستا مین د خوشحالونه چې ویزارو نو ویزار دی. او ژوند مې څه دی. انتظار دی. ډېر ښکلی. او یار د مینې په لار نشو چې بېلارو نو بېلار دی. او د وطن اولس مې خدایا خو اروزارو دی. دا خو بیا ووایي جی. ډېره مننه. د وطن اولس مې خدایا خو اروزار دی. او مقته ده چې ستا اختر ننګیال په مینه ګناهګار دی. ډېر ښکلی. ډېر ښه ننګیال صاحب. خوږو مینوالو دا اختر حسین ننګیال په یوه بله خپرونه کې به د یو نوي شاعر سره په یو نوي ځای کې بیا ستاسو په خدمت کې حاضرېږو. د خوشحال خټک په دغه شعر خپل پروګرام راټولومه. نورې واړه تکیې تار پتار خورې شوې. د خوشحال خټک تکیه په یوه خدای ده. د الله پامان.